إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين بخاري في حديث رضي رسول الله صلى الله عليه وسلم بحاول في خطبه ويلا بتجوري يتني و ستي تبا رسول الله ودريدو عوامي تبي خطبه ويلا كالجي رسول الله لم ينبار جورتو صلى الله عليه وسلم او بعمي منبر باني رسول الله ودريدو صلى الله عليه وسلم آگے کجوری داغے آتنی دس کے آواز شروع کو دس کے جڑائی شروع کا لکا دلت تو میش تو یو پلار با اوکا چی کم آواز کی دس کے آواز داغے نروت رسول اللہ آگے صلی اللہ علیہ وسلم و راجوک تیکل دا کجور اخبری غیی دا اخبری سینے سرا اور صحابہ ہوتے ہوئے یو خبر ہوتا دا چی دا کجورا بدی بانی خفاوا چی مخ کے بدی دے خواتا دا اللہ ذکر کے ہو داغے دے جلا کی دل فوج مانے دے دا اقبل پریشنی اقبل قبضان او دا ذکر بچاتا ہوں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ تذکرہ یا دا رسول اللہ وصال یا دا رسول اللہ سیرت یا دا رسول اللہ شان یا دا رسول اللہ مقام چی اما مخلوقات چی اللہ تعالی والا عقل نلے ورکرے اللہ والا روح نلے ورکرے یاد رسول اللہ پلی شان کو جدا کی دل یاد ذکر یاد بدن کو جدا کی دل بانی دوم رفا کی او ما اتا خود دے دعوت ہو کہ ما اتا اتا سی ویو کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ او ما اتا ویو کہ منگی ایمان دولے لتا رسول اللہ شان سیرت و مقام کے بیانی کی مسلمان مومن پلی لے زیاد کو کہلی اللہ تعالی منگا پوزرون کی کم از کم زیان دوم رسول اللہ دا مینا و محبت تیرا کی تمہر سے اللہ در ایک تجوری لے پر اتنا کی تمہر تیرا کہے سنو دام زمان پارا دا نجاتا و دخلاص کی یولی از ریا ہے مکی شان و درسول سیرت درسول دا مکی تفصیلا بیان ہو تو الحمدللہ زیو تو خبری مختصر کن آوانا مدد کی ویما چیر تو سیرت درسول اللہ یا تو شان درسول اللہ یا خلاص کبھی انشاءاللہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفاتی اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افعال او کارو لئی دے کارونا
د رسول الله لي او درې صفاتونه دي د رسول الله صلی الله او دې دا خلاصه د ټول سیرت په علماء یو زمونږ عقیده دا د قرآن نه ثابته ده او د څلور آیتونو نه ثابته ده چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې دی او د ابراهیم علیه السلام د دواړو شریف په اولاد کې دی. اول به دا منل ضروري دیم دا منل به ضروري چې محمد صلی الله علیه وسلم عام سړی دی دا د الله رسول دی دا د الله د پیغمبر دی. او دریم به دا منل غواړي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زما او ستا غوندې انسان و یعنی بشر و د الله د کرم نه ورته وایي کېده خو د دې سره سره زما او ستا په شان یو بشر و یو انسان و ما او ستا په شان خوراک او ستا کار سره محتاج و. د دې صفتونو کې چې د چا وایي په یو صفت کې شک کېدای شي نو د علماو مقوله د قرآن او د حدیث نه ثابته ده چې دا انسان کې کفر درځي. وایي دا د قرآن نه ثابته ده دا د قرآن له یو آیت نه ثابته ده. دې آیت کې څه وایي؟ سورة البقرة کې څه وایي؟ ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. التم ده دري صفتنا دري أفعال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو تبت سورة البقرة كده سوي كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة. الله هو دا احسان می کومرا دې سورې علما کې وي کنور سو کې دا احسان مې او کنور سو غږ کې پتو نه مې او کړي مې لقد من الله على المؤمنين اذا بعث فيهم رسولا من انفسهم. الله وي کنور سو کې مې کنه مې ته مؤمن زما دا احسان عمر الله احسان دیوشی احسان میں نلے ذکر کرے مقبول و بندگان اس کے بعد دو خبر ہو یو اللہوی زمان دا احسان و منا چھے ما تا تک توحید دا ایمان و دا اسلام در کے مجیبانی دا اللہ احسان ار واقعی رسی و یا اللہ ستا زمان سر بھی احسان لے تیر خالق و دنیا کشتا چھے آبا تاقیل دی آبا اللہ نمانی آبا اسلام نمانی آبا ایمان نمانی اللہ و دا توحید دا ایمان و دا اسلام در کے اللہ یو اللہ ما تا باندې د دې مان ذکر کوي د دې احسان ذکر کوي او دوی الله وی او دوی احسان دې د دې دوار وی خبرې دې هم دا چې لا قال من الله علی المؤمنین الله وی دې احسان دې او مان چې یو مؤمن ستا پشان ستا سو کې ستا سو د جسم نه محمد رسول الله پتا کړی دی. زمانہ دا دو خبر دې دې کمال خبر دې الله تعالی دې موږ دې شکر کول ته توفیق راکړي. یو شکر دار الحمدللہ چې موږ مسلمانان مؤمنان یو او دې شکر دار چې الله موږ ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راي او ست سورۃ جمعہ کې سی وی الله وی تسیه رسول دې هو الذی باسا فی الامین رسولا الله وی تسیه پیغمبر دې چه دادا گرام و اصطلاحات والا سرے لے کسی خبر لکی چکلے عوام کی لکی اللہ وی خالص پا امیانو کی میرا لگے رہا آنی سرے چه دار خبر تا وکی دینا آغام دار پا خبر با لکی آرز میرا خبر کورا چه در رسول اللہ دری خبری دری سی پتونے دی در رسول اللہ او عمر رضی اللہ و تنوما وی دری خبر مبارکے آغاد زہر خبر بے نقل کاؤ ویلو کنتا فی شیئن سیوال بشری کونتا القمر لیلہ ورکوہو رسول اللہ مبارک ویلید اللہ رسول اللہ رسول اللہ کچر تا بشر رہے کنا نتبر سوال لکھتا میں سپرومی ویلید
رسول الله د بشریت لا وتل نه بشر نه وتا وټ انسان دری سی پټوي او درې رسول الله تعالی صلی الله علیه وسلم یو د محمد رسول الله سیرت سو یو کار یو سیرت لو علیه آیات رحمت رشتی محمد رسول الله پس سیرت باندې تلو کې مسلمان وي اب شان تر ځان جوړ کا سره چې محمد رسول الله ځان جوړ کړو رسول الله کا سره رسول الله کا راو هر ځای کې وي د قران تلاوت کاو شو او نما د لیکلي چې د تلاوت په سیله کې اعلی راشي نو مراد د تلاوت په معنا د تلاوت پرې مراد بلکې د تلاوت د ما سیله کې چې اعلی راشي معنا دا چې خلقو ته د قران تبلیغ وکړه دا قران خلقو ته بیان کړو واسطه کې تقریر چر سکے بیان چر سکے دا قرآن خلق ہوتا بیان کرتا قرآن نہ بیان خلق ہوتا ہوتا اور دا قرآن وضاحت خلق ہوتا ہوتا تلاوت دا قرآن خلق ہوتا ہوتا دا رسول اللہ ونے سیرتا ونے طریقہ چھ سن رہا دا رسول اللہ بیان رکھوئی دا رسول اللہ کو بیان کی وخام وخا تلاوت اور آیا خام وخا اللہ وقت آوال رسی خبر کرے گا چھ اقرآ بسم ربک الذی خلق زمان لگی اقرا اولا مدد کنون دا بوالا او دا اول نق شروع دا قرآن ہوگا و بیو تلوزر دے اقرا و رب بکن اکرم سارا بکرم دے دا قرآن بوری بتا لئی زب در کے وز او دا محمد رسول اللہ پلی سم عمل کرے ہو او اللہ تلوزر وحی کرے ہو وان اتلو القرآن فمن احتدى فإنما يحتدي لنفسه زما کار دارے ماتا دلی امر شکے وحی رات دلی شکے چیزا فارز دیکھی را قرآن تلاوت کو ما دا قرآن تبلیغ رکوا او تبیو اتلو ما اوہیا الیکا اولو لا کتاب تتا دے وحی کی گی زما نبی دا قرآن خلقو تا اولو لا نجا پولا اولنی سیرت اولنی خبرات رسول اللہ کار سو دا قرآن تلاوت بس دا قرآن تبلیغ اولاو تیو ناشینا خبر کی سورت مہیرک زمانه گی زرد دویم دا قرآن تبلیغ ہوگا دا قرآن تلاوت ہوگا اوی که دا قرآن تبلیغ لکه کنات سو کوئی یا ایوها الرسولو بلغ ما انزل الیکا من ربک تا تا تستا دا رب دا ترن سوہی کی کی دا خلقو تا بیان کا خلقو ابیوی وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ کتاوی زما د کتاب تبلیغ ورکو د کتاب تلاوت یې ورکو د دې بیان یې ورکو تا د سره د الله پیغمبري خلکو ته درته وي زه خلک وي دا یو زمو په علاقه کې لا ډېرې مشکلې شي دلته مې زمو په علاقه کې دا مشکله وي تبلیغ نه وي زویما چې دا عوامو د سی خبر پکای چې څو په دلسي وشي په یو خبر کول رحم الله و چې تاسو په څو کوی چې سپیډ نه اور وټه کړو نو زه کار مکه وایي په سپیډ سره منلی وای اول یې خپل اور مو ګورې چې وایي چې تاسو کنه نو څه به په سپیډ منلی وای دا خبرې د معلومات کوې تحقیق او تبلیغ وایي څه تبلیغ میټي میټي غاټه او کوټان نه کو دا تبلیغ نه کیږي دې ته تبلیغ نه چې مونږ هم یې خبر تبلیغ څه کوي یا ایها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك او رسول الله ما تصيد بلغ عني ولو آية يو يو هاتي ذكي زمان يو يو هات خلق تورس بيضا دري تبلغو او لا يو ناشنا خبركي دايان ساتر القرآن تبلغ چلي ونكو كرا القرآن بيان چلي ونكو الله هوي وإن لم تفعل فما بلغت رسالته کله قران تبلیغ دی او نو کوتا د سر تبلیغ کار کوي سر له الله او تعالی خبره کوي زمای له پوره دونو تاسو به شته ځان ته تبلیغ والا وي هغه تا اول سی وای او ځان ته قران دی کړو اول د قران یو آیت ذکر یو چا یو آیت هم ته ورته وان تم تبلیغ والا وي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آتو اپلی طریقہ بانے سم عمل کرے ہو دس ہندرتی سم بخاری کی دا حسان ابن ثابت کا شعر دے حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ رسول اللہ مبارک لے زن سن نبی دے نبی یرا ما لا یرا الناس حوله ویتلو کتاب اللہ فی کل مشہدی زن رسی نبی دے چیا
يا نبي يرى ما لا يرى الناس حوله. أمر خبري رسول الله تفتوى أرسل لي ذلك خلق بني جبريل ولا تعب لي دو من هلوك أبني لي رسول الله بني دو أنا وحي بوتر أخذ جعب لوجه أو رسول الله سيرسه وكارسه ويتلو كتاب الله في كل مشهد حرزي كبير رسول الله كارسه تلاوة الكتاب بس القرآن تبليغ القرآن دعوة دعوة رسول الله كبيرة رسي وقعات في جزيرتي چه رسول الله دنی قرآن در تبلیغ پوجی بانی را طول دنیا چی را سور دنیا چی سمشکی را دایا ساتا در قرآن در تبلیغ پوجی سمشکی را در رسول الله در دی سیرت پوجی سمشکی را چی در موت را تو کده دین را سیده را در سر پوجی بانی در قرآن در تبلیغ پوجی بانی لی کافر چی سور لی کافر رو رسول الله بوتا نو سروی لی او کافر په کې ترازونه وکړه تسوی رسول الله ورته اوږده واقعات راځي زما ویل کار څه دی تسوی ما زما د سیکار حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم دا چا لوی کافر هغه د قرآن د خولې د قرآن دا بیان د رسول الله په ژبه خپل باندې کېدای شي اقرار یې وکړ چې هغه دا خپل اسناد دی که لوی سړی عمر بن الخطاب مسلمان شوی د رسول الله په دې سیرت باندې مسلمان شوی دی طه ما انزلنا عليك القران لتشقى قران یو دریو او دې تلاوت او آیات په دې باندې عمر بن الخطاب نن موت ای پر رضی الله عنه صلی الله علیه او دغه خپل عمر په دې بیان او دې ترې ما چې د الله دې کتاب سره تعلق او نه محبت جوړ کړي اسلام نو تاسو په دې باندې تاوري عوام خلک ډیر خلک تر اوسه نه وکي د قران یو آیات په مقصد پیږي وای نه د قران یو سورت په مقصد باندې پیږي متا کی سم ایمان راوړل الله باندې تر شته ځان ته مسلمان نه کړه رښتیا ځان ته مؤمن وي چې تا د قران تلاوت تر کې د قران بیان نه کې د قران تبلیغ نه کې د قران درس نه کې د قران په درس نه کې نه تر کې هغه پورسه دی الله باندې او دا یا ساته کدا سیرت رسول الله نه خپل نه کړه رسول الله دې سیرت باندې قدم کې نه کولو چې رسول الله د قران ته راو او رسول الله کول به الله دې کول او دې کې چې د قیامت پر ورځ شي کنه رسول الله به هر چا په مبارک کې سره وي وقال الرسول يا ربي ان قومي اتخذوا هذا القران مهجورا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله زه دې ته را لګې له زما کا په اورو چې د خپل په قران ته راو دي خو په زما د استاد کې تاسو ته ځار دې کولې و دا او تاسو په کوس کالې دو دا او تاسو هر شي هر کالې دو دا او د نو غا په کار کالې دو دا او د اخر په کار کالې دو چې هغه چې د دنیا کارو باندې و حال دا د ټول نه اولنې سیرت رسول الله ځان سره هم څه په کارې خو هم دا په کارې نو ځوانان هم په کارې ولګان څه کوه چې زه کوه شه رسول الله صحابه شنو دا ټول ځوانان نو امام بخاری له عمر رضی الله عنه په خوند راځي چې عمر رضی الله عنه وې تفقه قبل ان تصولوا کګیره د شپې لیکه او ګیره ټول ګیره په مخ لا ایله د دې مخ کې ځان په دې باندې بیا او بیا وی چې امام ابو عبد الله امام بخاری وی او بعد ان تصولوا وی ځکه چې اصحاب د رسول الله هغه په ملاوال کې د قران او د حدیث سره تماس کوي نارض دای اولی سیرت در رسول الله کار دای چې تلاوت او آیات قران در سورا د قران تلاوت یو کی د دې په وجه الله ما ته په دنیا کې عزت مکه او باخیرت مونږ ده یو حدیث کې دایي صحیح حدیث دی عمر رضی الله تعالی او یو سړي دا یو خلیفہ په مکه کې او هغه خلیفہ چې حارث بن العال غالبا د دې تفسیرونه لري هو اقرا اولي كتاب الله واعلم بالفرائض لما كتاب خيا دي ولا او فرائض باندې قام بلاص په سلو باندې کوي عمر وي او الله رسول رشتي وي چې ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخر نو ته خپل ځان له دې نو ته خلک کله شي وي نو ته خپل ځان پس کندام راځي ته څه شي کوي
حديث كده شتا شيخ صلاح قرأ لي خذ الله سوكي
دیلا سکے میں قیامت پوزمانی پیتر تاودا اڑاو کی چگا نحاس دا بلے پیدا سکے تاودا تاودا اڑاو پدر خود سکے راس بڑھے محمد رسول اللہ پر تو محمد کی عائشہ فرمائی رضی اللہ عنہا چوتا دا رسول اللہ اللہ ستا پدائی کر دیسا رکھنا دے لگی تلے ندا اس رسول اللہ سنت کی ندا خبر چکر پکور کی احتلاف پارے نو اطلاع رکھے دے چھے زمان تا جوڑے والنے شرط دارے چھے زمان تا زمان کر دے چھے پورا پروان زمان کا رضی اللہ عنہ بطول اللہ بلا سوا دے اور زمان دے ملکین پر یہ مسئلہ کی لیسی آباءهم او ابناءهم او اخوانهم او عشيرتهم چې د الله د رسول سو خلاف دي مؤمن سره د رسول سره چرته د مسکی او د عرب سره چرته وو هی او خلاف وي نه کوي ترشته الله سره مسلمانې د رسول الله ترو سیرت د رسول الله په ځان کې راولا د رسول الله په څو کو ابو طالب او چې کله او پاتې د رسول الله سره دعوت ورکاو ورکاو او اخیرا یې کلمه د عرب کو او شیر د دنیا نه رسول اللہ نے سے دعا کرو یا اللہ زما کرو وہ کیا ہوتا ہے فاللہ کی سیرت پر علی ہوتی ہے کہ اور علی کا ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو كانوا اولی قربا من بعد ما تبین لهم انهم اصحاب النار اللہ وی زما دے نبی دے شان صلی اللہ علیہ وسلم اس کرنے اب خلق کی بابا ایمان رولے اوی بولا مشرک اور کافر دے پار دا با اللہ پاک کی چیز اللہ وی بچو اس کے معنی کیا بس رسول اللہ دیر دے وجہ جنازی دے اور ضلائے جنازی دے اور ضلائے جنازی دے بلکہ خپل هغه تر زی علی ابن ابي طالب ته چې واري چې صدا اخي ابي کا د پلاطا بدن چې په خاور کې ولې کې پټ کړو هغه څه ته ورو ته کی په ځان کې راوړا رسول الله د صحابه کې کی په ځان کې را ستاپ نه وې ستاپ سره په دین کې دشمن دي او سنت په خلاف کې سمو سنت په مسخط وي دا له کتاب په مسخط وي ځان دا سره صحابه کې مقام وي کا حدیث کې راځي عبد الله بن ابي بن سلول قالوا بطلب رزي دعاء دعاء يوم من عبد الله بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لنا لله رسول الله مو شيء لو كده ده بيتي هو ما راكا اذا خلط لا ليس تعرفوا كل هذا المنافقان صلى الله عليه وسلم ايه ده بقى اللي ده كان يقول لي كتاب الله وتعالى استاذ لي جوتي هو يا الله وتعالى فتح بهيات قال له صحابہ او دا خبر چی واو لگا دا زبیو راگے رسول اللہ پہلی دا اللہ رسول اللہ یہ خبر اجازت لگا گلے دسنا خبر اجازت لگا دی خبر اجازت لگا گلے چنمات لگا اجازت لگا کہ جنہیں اقبل اطلاع دا سکت بقبل آبانی ہوا اپنے دورا او دا ایات ہم قدیم مسئلہ کیا گئے چی لا تجید قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر چی اللہ و رسول دشمنی مومن سکایا جس کلی سر دوستی نکی جس کلی سر دوستی مینا محبت نکی رو دل ابو بکر کی سلام ہے اللہ تعالی رسول اللہ تذکیہ چے صحابہ کے کولے وا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دخل فلار و یوزر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نظر ہوا اور دخل نے نظر ہوا حل چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک کی نظر دخل ہوا حل ابو بکر و تین مشو اور دل اللہ نے سفیر بنا اور دم ہوا رسول اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لا دم مخلم یو سفیر نہیں سنا تھا اور وہ رسول اللہ
چې الله رسول څوک دښمنه کې ستا پلا ولې نه اندا سره تفکیر لا چې رزق خلق په یو نه کې لا ستا دین او ایمان ته ورسره ابو عبد الله بن جراح رضی الله عنه لای دا په په دې کې ولا خلک چې لاي سره په تیرې گزار کړه چې پلا او ضرورت نه کړو مصعب بن عمير رضي الله عنه خپل روح زمان خبر الله خبر او لکې زمان خدا مقصد ده فرشتې شان رسول باندې سو کوي سیرت رسول الله یو ځکه چې خپل الله سپایي او پورا دغه چې هغه خپل سړي د دې خلق په جنین نه پاک چې هغه د الله رسول مسلمان دی بلال رضا الله عليه بن عمر بشيرو دیو سره الله په خلاف کې له سر دیو لای د حدیث ویلو چې محمد رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم چلا تم نو اما الله علی المدلل نبی دې جماعت نما ملک نبی ویلې ودا خدای په موږ او جماعت نه تنه پرې ودا په جماعت کې فساد پکې نقصان پکې ولو کې نه پیل نقلار وټه انسان مالت رسول الله حدیث لوا مالت محمد رسول الله خبر او کا تدرونه دې نبی شي دې وزمان په الله پس کې چې تاسو سره مطلب مالګه پورې خبرې مکه بچي خبر ځان دې پاکه کستا بچې دا فرض لکی رس تذکیر والا کستا بچے خوش رسول اللہ رسول اللہ تو دشمان دے زمان الہی نہ ہوا سبس کستا خزم کا ہر سو کی رس خبر خبر میں دے پور کولا دخل زمان تذکیر ہو کر رو اور تذکیر بسی تذکیر پارا مگا زمان دا دری خبری دا دری خبری دا مسئلہ ساتا یو خبر زمان دا سکا چه من مبلغ اعظم محمد رسول اللہ نتل تو کم دو پلی اومد بلی امت کی مین مبلغ و تبلیغ کا اوچا کرے محمد رسول اللہ نتنامو کے انسا پا چه من مرشد اعظم بغیر محمد رسول اللہ نتل تو کم دو زمانوی پیر زمانوی امام زمانوی خو مطلع سفر مطلع سفقائی زریعا حسوک دے محمد رسول اللہ صلی اللہ مجھے بلچا کریم مجھے کریم ہوتا ہے الحمدللہ زنگا بیوی ایمان رو بھی پارا کہنے کہ اللہ بندہ لوی پیر امام لوی سلیم و لوی مرشد محمد رسول اللہ آلا مقدسی ہوئی پیر آپ مجھے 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 بلچا ہوئی کو تفر مخاجی ہوئی مجھے رسول اللہ رسول اللہ پہا سکی پہا واقعی ہوئی پشتا ذکر سترے عبادت سترے روی مکا کله کله زه خلک دې ته چې پیر نې کلا واغو ته وي ته مونږ دې هغه یو یو کله یو دا سي کول نه کړه کله الله باندې میر دته چې کوم مسلمان وای چې هغه پیر نه زمون مين پیر شته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ د بچا و هی پو تنی وقتا د بچا اسکار و تنی وقتا بلکی د رسول الله تسی اسکاری کماو تا پاکی سری عملو کماو تا د بچا و هی پو تسر و گلی کو نسر آخری خبر محمد رسول اللہ آخری تاثر ویعلمهم الكتاب والحکمہ خلق و مسکی کتاب او حکمت قرآن و خلق و تنما مصد پر یہاں سر رکی اور سنت در رسول اللہ دا و خلق و تکی دا اپنے سنت پر خلق و تکی چیز دے حدیث رب سر دے اپنے عمل کی وجہ دیتا در رسول اللہ سوئی سنت ہوئی دا خبری چی ماو تاکی کل رائے نماو تاوا دې دنیا کې هم پښکاري او آخرت کې هم پښکاري مخکې باګر ته موت نه اوځي ولا کوم راهالو د څه کوم راهالو چې مثلا موت نه خپل بچی دې نه دې نه مو پټولې شرک او کفر هم کاو خو چې دې قوانين او د څه طریقه باندې کوم الله نماو تاوا چې څو ساعت او ورو ورو کړې بس او دا مو سیاست تا کدا خبرې کوم باندې کرا او دې رسول پر یو طریقه باندې عمل وکړي یو سره روانه زما استاد دا رسول اللہ دا نعوذ باللہ رسول اللہ دا خلاف قول جبانی با پر ایلہ رسول اللہ بچے کوئی لگو او ارمان دا کوش دی حی ارمان دے دے رسکی رسول خبر قولی نبا اللہ قیامت دو دے کل ارمان را جمع را جمع کی اللہ اوی یو دا خلق دا قیامت قول دا ارمانی و یوما یعظ الظالم ولا یدیه یقولو یا لیتنی تحستو مار رسول سبیلا ارمان دے حی ارمان دے چه در محمد رسول اللہ سکو مدیتیا کی ملا در جنت دولی در جنوہ والا او بے ہوئی یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا حی ارمان دے چه در محمد رسول اللہ علاوہ میں بلسو کولی خلیل و بلسو کولی امام و پیر و شیخ گردہ والا وني دبل سړی د څه کار وکړو دی لقد اضلني عن الذكر بعد اسكاني وكان الشيطان للانسان خذولا دی خدا ستاسو دین نه اوره ستاسو سینه نه اوره تاسو څه شی
اللہ دی مگر عمل کو توفیق رکھی اللہ دی مگر محمد رسول اللہ پر سنت باندې روان کی او اندر کې قیامت ورو نه کی مونږ رسول اللہ پر سنت عمل کړي او مونږ محمد رسول اللہ پر بارت کړي اللہ دی مگر هر یو سنت رسول اللہ قدر توفیق رکھی او پر زور کې اللہ دی زمون دا اللہ او رسول نه واقع کی واقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم واستغفر